سلامونه ګرانو مینوالو ستاسو روز ستاسو ادبي ملګری خیال زده خیال یم او تاسو ګورئ یارباش ملګرو په دغه ټایم د ابونیر دغه په دنګو دنګو غرونو ناست یو راوړېدلي یو دغه د بډګرام د دنګو دنګو غرونو نه ګران مشر جاوید شاه درمان صاحب د دې خوا ته راغلو دوی سره ناست یو دغه بنډار هم را جوړ کړی دی جاوید شاه درمان صاحب دا راته وایي چې د بډګرام په سیمه ډېر مینوال دي ستاسو نو څه پیغام به ورته ورکول غواړئ وړومبی خو خیالزاده خیال په خیر راغلی د ته وایم تا ته ستا ملګرو ته او بیا ډېره مننه کوو چې دغه د یارباش ملګري مو هم زموږ تر دې پورې راوړل مطلب موږ مو ورته مخامخ کړو او زموږ د غږ هغوی ته رسوئ نو بټګرام کې خو زموږ ډېر ملګري دي زه هلته کې ډېر درغلی هم یم دې لنډو ورځو کې مې بیا هم اراده ده انشاءالله درځم به نو خواږه خلک دي زما خو ډېر زیات خوښ شوي دي دا راته وایي جاوید شاه درمان صاحب دغه یارباش ټول مینوال تاسو ګوري نو څه به ورته شریک کوئ شعرونه دي څه نه وي یو غزل دی نه وي یا به د یارباش ټولو کتونکو ته دې ډالۍ وي چې عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره رانه پاتې شو محراب په سپینه ګیره ډېر ښه دی ډېر زبردست د وایز او د زاید د لاس آزاد وي ما غسته د رباب په سپینه ګیره د وایز او د زاید د لاس آزاد وي ما غسته د رباب په سپینه ګیره د ریا تسبیح مې جیب ته اچولي ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ګیره ډېر ښه دی ډېر زبردست د ریا تسبیح مې جیب ته اچولي ګرځوم لاس کې رباب په سپینه ګیره په تیر عمر مې یو ښکلي له زړه ورکړو په تیر عمر مې یو ښکلي له زړه ورکړو لګوم اوس حساب په سپینه ګیره په تیر عمر مې یو ښکلي له زړه ورکړو لګوم اوس غذاب په سپینه ګیره جدایي مې لحاظ ونه کړو د عمر زی د اوښکو مې سیلاب په سپینه ګیره جدایي مې لحاظ ونه کړو د عمر زی د اوښکو مې سیلاب په سپینه ګیره ستا لیدو د ماشومانو مینت بار کړم رانه هېرې کړه اداب په سپینه ګیره او نه د دې متبادل راله پکار دی نه زه نه څښمه شراب په سپینه ګیره بعضې خلک په ځوانۍ کې بوډاګان شي په ما راغللو شباب چې خفه نه شي د زړه سره زه معذوره یم تصویر د خپو نه واخله بله زه معذوره یم چې خفه نه شي د زړه سره زه معذوره یم تصویر د خپو نه واخله بله زه معذوره یم عمر مې کم دی لا خو اوس د غره په سر ولاړ یم او څوک به مې کوز کړي له دې غره زه معذوره یم ای مصوره د تصویر منظر کشي دي واوه لرې کړه ما د پس منظره زه معذوره یم که د بل چا شوي نو په تا پسې به مړ شمه زه خو زما مشي همسفره زه معذوره یم که د بل چا شوي نو په تا پسې به مړ شمه زه خو زما مشي همسفره زه معذوره یم دې پښتنو ته چې د هورو په بابت ووایم څوک مې دې بوځي تر منبره زه معذوره یم هغه ته وایه جنګ له ولېږه د کوره خلک ماله دې نه راکوي زغره زه معذوره یم او زه هم په ډزو لګېدلی یم سورې سورې یم راغاړي وزه د کور وره زه معذوره یم زه هم په ډزو لګېدلی یم سورې سورې یم راغاړي وزه د کور وره زه معذوره یم او دغه شعرونه نور دي چې تاسو لږ وخت شئ د مارغانو چغار شته نشته تاسو لږ وخت شئ د مارغانو چغار شته نشته زمونږ په غرونو کې نختر او چینار شته نشته دا ما د خپل صوابۍ په اړه باندې لیکلی دی دا خو اوس مونږ بونیر کې ناست یو د مارغانو چغار هم دی او نختر هم دی خو زمونږ کلیو پلا پلا غرونه ټول خالي دي نشته تاسو لږ وخت شئ د مارغانو چغار شته نشته زمونږ په غرونو کې نختر او چینار شته نشته زما په تګ د لګېدلي بندیزونو نه پس د یار کوڅه کې هغه ګرد غبار شته نشته او د دې زړه چاودي انتظار نه مو خبر دی که نه په دې اخترې د راتلو آثار شته نشته او شعر دی پکې چې د ستړو ځای شابازګړه د مطلب زړونه زمونږ او د دې ښکلو خلکو زړونو کې لار شته نشته او په محبت ایمان راوړه او که نه درمانه د هغه خلکو په خوله ذکر د یار شته نشته ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي د سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي
د ټولو مریارۍ له زه وعدې به سړی وکړي او که څوک یې عرضي کوي نو څنګه به کوي دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي او د حسن په غر ناستې تا له ښایي چې تو کړي درمان که بېننګي کوي نو څنګه به کوي ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما بشي ته ښه خبره مې د خدای سره روانه ده دغې یوازې به ستومانه شي لاس ونیسه زما یوازې د ژوند لاره به لا ګرانه ده دغې دا سپین ویښته به نه کړي رالټیټي او سلې زما د محبت جذبه لا ځوانه ده دغې کمره هم کتابونه بې ترتیبه دي راځه او تڼۍ مې هم پرېوتې لږ ریوانه ده دغې او خبره چې نن سپینې شي لاس کې ده په قرآن چې پاتې له درمان نه ده که ستا نه ده دغې